دلته ګونګېشه په هر ظلم باندې چوپ پاتې شه، دلته ګونګېشه په هر ظلم باندې چوپ پاتې شه، څوک چې رښتیا وایي انصاف کوي کپن ته رسي. سینیټر مشتاق احمد صاحب چې کوم دی پولیسو گرفتار کړلو، ګونه صرف دا وکنه چې مار چې کړو د غزا لپاره چلته کې ظلم کیږي زیاتی کیږي او تاسو چې کوم دی دا شی بند کړي دي مذمت کوي. په دې مقصد باندې راوتی وو اسلام آباد کې چې کوم دی درنه ورکړی وه او د اسلام آباد پولیسو چې کوم دی گرفتار وکړو. صحیح شوله په دې پاکستان کې چې کوم دی صفا صفا خبرې نشي کولی، صحیح صحیح خبرې نشي کولی. تاسو به دغه ویډیوګانې کتلې وي، په کوم انداز کې گرفتار وکړو، کور والا او ماشومان هم گرفتار شو. دا ویډیو ګورئ، بیا بیا سو خبرې کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. کتل کی تاسو بدا ویڈیو کتلی وی، تاسو په سوشل میډیا باندې کتلی وی چې سینیټر مشتاق احمد صاحب چې کوم دی د اسلام آباد پولیسو گرفتار وکړو. ګناه سو جی، ګناه دا وا چې د یو درنه ورکړی وا د غزا په حق کې چلته کې ظلم کیږي زیاتی کیږي په فلسطین کې، تاسو چې کوم دی سره ودرېږئ او په دغه وجه چې کوم دی گرفتار شلو. صحیح شوله، دا زمونږ د پاکستان حال دی، دا زمونږ اسلامي ملک دی چې د بل مسلمان ملک دپاره چې کوم دی احتجاج څوک نشي کولی. بس دا حکومت راغلی دی قوم 47 باندې او ټول هر څه چې کوم دی خراب کړی دي. قانون په پاکستان کې نشته، دی ځنګل قانون دی. سینیټر مشتاق احمد صاحب چې همیشه د ظلم خلاف آواز اوچت کړی دی، په میدان کې ولاړ دی، نن هغه څه چې کوم دی دا ظلم کیږي زیاتی کیږي په کوم انداز کې گرفتار کړی دی، تاسو به دغه ویډیوګانې کتلی وي. دا سره واندې اوسه کیږي په دې پاکستان کې. تاسو به دا ویډیو کتلی وي، د خامخا مخکې شیر کړئ. ډېره مهرباني.